د ګلوکار سیټ پردیسي چې د افغانستان د سیمې سره تعلق ساتم او په پېښور کې زما ژوند تېرېږي او ورکوټې پاکستان کې راغټ شوی یم. دغه ګلوکاري زما د ډېر وخت نه شوق دی. دغه فیلډ کې زما 35 کاله وشو چې په هغه ټایم کې د کیسټو دوران و. غالبا 450 کیسټ یې ما ریکارډ کړي دي د مختلف ګلوکارانو سره. شاعران مې ډېر خوښ دي او خصوصا خاطر افریدی، ملنګ جان بابا، رحمان بابا. خو لوکل شاعرانو کې د اسماعیل شیدا زموږ د بره مومندو د حبیب شاعر د هغه غناګانې ما ډېرې کړي دي. مخکې خو سادهګیري وه، په سټوډیو کې به مون و ریکارډینګ و ډایرکټ به موږ کولو. د هغې نه وروستو بیا ټریک رالو، خو په هغه زمانه کې موږ ایوه ټیپونو باندې به ریکارډینګونه کول. تاسو د لیډیز خبره وکړه، نو د لیډیز فنکارانو د هغوی ما ته ډېرو آفر شوی دی، خو لکه ډېر ریکارډینګونه چې کوم دي ما وږمې سره کړي دي او سیمناز سره مې کړي. نو لکه دا ویم چې وږمې سره ما یو مذکور کړی او ښځې چې پخې که میلمانه زما راغلي دي بار مې کېنولي دي. او داسې یو بله ګانه مې کړې وه سوپر هیټ ته، والکان زنده باد، جینکۍ زنده باد. نو دا عوامو هغه ټایم سره ډېره زیاته خوښه کړې وه او اوس هم چې کوم دی په دې دور کې هم هغه چلېږي، خلک یې خوښوي. مینه محبت اوس هم شته، خو اوس چې کوم دی لکه هر ګلوکار چې کوم دی د انسان جیب ته راغلو موبایل کې وګوري ویې ګوري بس واپس یې ډیلیټ کړي. هغه ټایم کې فنکارانو پسې ګلوکار پسې یو انسان ګرځېدو چې یاره ده به سره کم چهرهی، دا به سره کې انساني. نو به دا ووایم چې هغه ټایم کې د ګلوکار ډېر زیات عزت و. نو بغیر رجسټره کوم افغانیان چې کوم زما وروڼه دي، زه خپله هم افغانی یم، هغې د په دې نه خفه کېږي ځکه چې دا حکومت دی او ملک دی او کوم چې رجسټر دي الحمدلله که ځان چې والم یا نور داسې فنکارانونه به زما هغې پکې ښه خوشحاله دي. مخکې هم پکې خوشحاله یو، اوس هم پکې خوشحاله یو او الحمدلله ښه ژوند هم پکې تېرېږي په پاکستان کې. بل زموږ د افغانستان دا کوم فنکاران وروڼه چې یا نور وروڼه هم چې روان دي افغانستان ته، خصوصا د پاکستان حکومت ته زه یو ریکویسټ کوم چې ډېره یخني ده او دوی غریبانان چې کوم دي په ډېر تکلیف کې دي، خو چې د دې دپاره داسې یو انتظام په لارو کې وشي او په دغې وشي عزت باندې لاړ شي. الحمدلله دلته موږ له اوس هم عزت میلاو دی او عزت به ویم او انشاءالله عزت به زموږ پاکستان حکومت چې کوم دی هم زموږ د یو کلمې وروڼه دی، هغه به هم موږ له راکوي.